د څه د پاسه 23 میلیونه افغانیو په لګښت د پاچاجوی کانال د سربند جوړولو کار پیل شو. نن په مهترلام کې د څه باندې 23 میلیونه افغانیو په لګښت د پاچاجوی کانال او سربند د جوړېدو کار د لغمان والي عبدالجبار نعیمي له لوري چې په ولایتي شورا کې د خلکو استازو، دیني علماو او قومي مشرانو یې ملتیا کوله د بنسټ ډبرې په کېښودلو سره پیل شوې. دغه پروژه چې تاسو ګورئ دا پروژه د بانک جهاني لخوا تمویل کیږي او د اوبو انرژي وزارت او نظارت کوونکی زموږ خپل سندیز حوزه ده او موږ سره په ختیځ زون کې د انسجام د پروژو PCO یعنې هغې دي چې موږ د نه کوو. دغه پروژه د میراخور کلا لکه چرمټی، ګومین، پشهی، مریم کوړه، چاردي، حیدرخاني، چاردي، دغه 10 منطقې چې زه درته وایم دا 12 کلي دي، دغه ورنه استفاده کوونکي دي د 10,000 پامینو څخه د دغې تمویل کوونکی چې ما مخکې درته ویلې چې بانک جهاني ده، خو د 22.3 میلیون افغانیو په شاوخوا به په 10 میاشتو کې د دغه ساختمان چې د 400 شاوخوا ته استنادي دیوالونه لري، همداسې یو ویر لري او 3 دروازې لري، د کنترولي دروازې لري، همداسې پرچاول لري. دغه 23 کیلومتره اوږد کانال به د اوبو انرژي وزارت په چوکاټ کې د نړیوال بانک په مالي تمویل د 1 کال په موده کې جوړ او د 10,000 کورنیو 20,000 جریبه ځمکه به په منظمه توګه د اوبخور تر سیستم لاندې راولي. په همدې موخه جوړه شوې غونډه کې لغمان والي د سیمې اوسیدونکو ته د یادې پروژې د کار د پیل مبارکي ورکړه او دغه پروژې د اوبو د تنظیم، کرنیزې ودې او خلکو ته د کاري فرصتونو د برابرولو په برخو کې یوه حیاتي پروژه یاد کړه او ولسته یې زیری ورکړ چې سترې پروژې به ورته پرانیزي. له خلکو یې وغوښتل چې د خپل نظام حمایت وکړي او د ملي واکمنۍ په پیاوړتیا کې خپل ملي مسؤلیت ادا کړي. په غونډه کې د مهترلام سندیزې فرعي حوزې رئیس انجینر عبدالرحیم سادات او په ختیځ زون کې د اوبو انرژۍ وزارت د پروژو د انسجام امیر میرویس ولي بیا په خپلو خبرو کې د یادې پروژې په اړه د تخنیکي معلوماتو په ورکولو سربیره په راتلونکي کې د لغمان ولایت په بیلابیلو سیمو کې د نوو کانالونو او سربندونو د پروژو د پیلېدو په اړه هم خبر ورکړ او د یادې پروژې په منظورېدو او د کارونو په عملي پیلېدو کې د لغمان والي د هڅو تلاشونو ستاینه وکړه. وروسته په وار سره د ولایتي شورا مرستیال حاجي عبدالعزیز، قومي مشر ملک ملاجان او یو تن دیني عالم مولوي الهام الدین هم په وار سره خبرې وکړي. دوی د امنیت، انکشاف او ښې حکومتولۍ په چارو کې د ولایت مقام کړنې وستایلې او د پاچاجوی کانال د سربند د پروژې په منظورېدو کې د لغمان والي هلې ځلې او د ولسونو سره مرسته د قدر وړ وګڼله. دغه پاچاجوی 22 کیلومتره طول لري چې د ګبري څخه شروع ده تر حیدرخانیو پورې. له دغه نه مخکې دغه پاچاجوی د موږ پاچاجوی خو معنی دا ده چې راجا ویاله وه، داسې ویاله وه چې هېڅکله د اوبو ستونزه نه درلودله. خو متاسفانه چې دغه 3 کاله کېږي چې دغه سربند کې ډېر او قوي خطر سره په مخ سیند پرې راغلی ده، د ویالې پشتې وړی ده. څه کال چې د شولو وختو شولې موږ په داسې وخت کې وکرلې دلته چې شوله یې ونه کړله، صرف ابوټه یې وکړه، اوبه نه وې او شوله یې ونه کړه، ما صرف واخې وشو بس خلاص اصل هم دې نه ترلاسه نه کړل. اوس که دغه انشاءالله اولادي جوړېږي زه په دې باندې باوري یم لکه څنګه چې حیدرخانیو پورې دا اوبه ځي د علیشنګ د سیند اوبه زموږ یو موسمي اوبه دي. په داسې یو ټیم کې یو ټیم کې داسې اوبه راځي چې کورونه ښکته کوي او بعضې وخت کې داسې چې څاڅکي اوبه هم پکې نه وي. همدغه ویاله ده چې د علیشنګ سیند سره همکاري کوي او پورې غاړه حیدرخانه، چاردي دا خلک د دغه نه ټولو نه برخمن کېږي. دغه نه موږ ډېر خوشحاله یو. دغه کار چې دوی کوم پروګرام نیولی چې 13 ویاله کې موږ ته کار کړی او په دې کې هم په همغه رقم کار یې، دې نه موږ خوشحاله یو. دا ښه کار ده، داسې پایداره پروژه ده. پاچاجوی په هکله باندې دا خبره کومه چې دې ته به تقریبا د 100,000 نفرو خاندانونو به د دې نه دې ته نفع رسېږي او د دې په جوړولو کې د قوم ډېره فایده ده او ډېره اهمه پروژه ده. د پاچاجوی د ډېر وخت نه زموږ دا تمه وه چې دا به حکومت جوړ کړي، خو لیکن جناب والي صاحب ډېر ښه کار وکړو چې دا پروژه منظور کړه او الله جل شانه دې نورو مو ته دغسې د قومي خدمت او طاقت او توفیق ورکړي چې د قوم خدمت وکړي. مخکې د دې نه تر چاردي پورې به لکه د بیالې به چې دا سربند به یوړو نو فصل به د خلکو 10 ورځې 15 ورځې به دا نه اوبه کېده، بیا به موږ د دې دپاره کټیر کوو. کټیر ته به څوک راتله څوک به نه راتله او موږ ته به ډېر زیات مشکلات وو. اوس د دې په وجه باندې دا تقریبا 100,000 کورونه د دې نه استفاده کوي. نو دا د قوم ډېره فایده ده
او موږ ته په دې کې دا سهولت وشو چې قوم نه به دا تکلیف لري شي. یادو مشرانو د سربند په جوړېدو د خوښۍ په څرګندولو سره زیاته کړه چې له دې وړاندې به یادې 10,000 کورنۍ همیشه د اوبخور پر مهال له ګڼو ستونزو سره مخ وي چې د دغه کانال په جوړېدو سره به د اوبخور په سیستم کې د دوی ټولې ستونزې هوارې شي.